بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو ګران قدرمن اوریدونکو زیم ار جی پلس خان او داټی ما سره په څنګه باندې ناس حسین تاج خان دې سره په ډرینګ سایډ باندې را سناس ظاهر زاده ګران قدرمن اوریدونکو او داټی مونږ روان یو د باجول راغګانو ډیم تا کوم ځای باندې چې تیر کال یو ډیر سیاته خټه غمجنه حادثه را مخه تشوي وا او ټول باجول نه بلکې ټول کې پی کې خبر په خپل خای جوړولې وا د څه د وجنه را مخه تشوي وا بهر علاقه خو جدا خبره ده یا به احتیاطي د وجنه یا د نور څه وجنه را مخه تشوي وا خو اوس مونږ په دغه خاطر روان شوي یو چې تاسو ته د هغه صورتحال وښایو چې هلته څه روان دي څه صورتحال دی آیا هغه زړه په زړه کاته ده هغه شان بې ترتیبي ده یا څه احتیاطي تدابیر شوي دي د حکومت سایډ نه یا د عوامو سایډ نه تاسو را سره تر اخره پورې پاتې شئ دې ویډیو کې مکمل تاسو ته هر څه ښایو چې څه روان دي او څه کېږي نو ویډیو را سره وګورئ او که ویډیو مې چرته خوښه شوله نو مخکې ور سره ضرور شیر کړئ تھینک یو سو مچ را سره اوسئ ډیر زیات خپل لري چې یو خاص یو ځنګلې ماحول دی ډیر زیات امینه ډیر زیات پښتون ماحول په سوچ کو تیر څه چې موږ راغلي یو په حال ولا یو کار په ترتیب نو بس کا ډېری وران کم دو کشتو والو او هم یو په حال جوړ کړو کشتو کې بعد لاسو دولس نسان کې ناشته ده بس څه پاتې نه لګیدل الحمدلله ماشاءالله کوم احتیاطي تدابیر چې جوړ شوي دي هغه هم تاسو ته بالکل ښایي تاسو دغه وینئ چې ډېر زیات اهم کار دا شوی دی چې د سیلګرو لپاره ځان له یو ګراوند جوړ شوی دی چې په هغې کې خوراکي شایان هم خرڅېږي یو میله لګېدلې ده داسې میله ټایپ ځای لګېدلې دی دا ځان له ځای دی بل ښه کار دا شوی دی سیلګرو لپاره چې یو پارکینګ د ګاډو لپاره پارکینګ ډېر زیات ملګرو به دا ګیله کوله چې لکه ګاډۍ نه شم ودرولې او څوک به نه څه پټ کړي یا څوک به ورته کېنول نو د هغې لپاره ځان له پارکینګ دپاره ځای جوړ شوی دی دې سره سره یو ډېر زیات اهم کار چې شوی دی ډېر زیات اهم زمامه چې ډېر زیات په خپله اپریشیټ کوم نو هغه ریسکیو والا دي چې دلته هغوی ډیوټي لګېدلې ده او اني ټایم چې سټیم هم څه مسله راځي هغې به بالکل تیاری او د دې لپاره خاص ناس دي ګرانو کتونکو دې ځای کې را سره په خوا کې سمیع الله ولاړ دی دې سره سره په لګځي به هم ولاړ دی دی هم راغلي دي زما سره یو ځای راغلي دي دیونه تپوس کومه چې څه پیل کوي څنګه ماحول دی آیا تاسو مطمئن یاستئ دې کې کوم احتیاطي تدابیر جوړ کړی شوي دي یا کم عوام راځي سیلګری راځي هغوی ته تاسو په څه نظر ګورئ نو فلکسیب صاحب دا راته ووایا څه پیل کې څه محسوسې ماشاءالله زه خو ډېر خوشحاله یم او دا ماحول چې کوم دی یوازې دا ښکلا نه کومه چې د ډېم ښکلا جوړه شوې ده کوم حفاظتي کومې جنګلې لګېدلې هغې هم ښکلا جوړه کړې ده اکثر هم تقریبا چې د ښکلا لپاره څه بوټي نه اکثر هم نال شوي دي بیا د هغې نه قدرتي یو ښکلا داره چې په هغې کې یخه هوا هم لګېږي ډېر ښکلی موسم دی ماشاءالله ډېر خوند کوي خلک هم ډېر راځي او هغې ښکلا په دې خلکو باندې هم جوړه ده او دغه شانتې ډېم هم د مزیدارې اوبه ډېرې اوبه جمع شوې دي نو ډېر سور کوي ماشاءالله ډېر خوند کوي هر څوک خپل انجایمنټ کوي خپل فیملي سره هم خلک راځي بس موږ هم راغلي یو موږ چې دا ماحول انجای کوو څنګه راغلي هغه ډېم ښکلی دی کنه بالکل ډېره زیاته مننه دا فلکسیب دې ځای کې زه یو خبره کول غواړم
چې زمنګ دا خلک یار چکر چې یادی نو چرته زو کالام ته زو سواد ته زو دسې یا مری ته زو منم ډیر زیات خولی دی ډیر زیات مزیدار دی خدی د پاکستان نیسی دی ډیر خولی دی خو خپه په دې یم چې افغانه وایي د ډیوی لاندې تیاری بالکل بالکل همدا خبره ده باجول کې هر ځای ډیر زیات داسې ځایونه شته دی چې هغه د هیچا نه په هیڅ کې کم نه دي د یو ځای نه په ښکلا یو کو هر څه په هیڅ کې کم نه دي د باجول خلک ډیر زیات مینه ناک دی نو انشاءالله زمونږ چې څومره کوشش وي انشاءالله انشاءالله موږ به دا کوشش کوو چې دا خپله علاقه نورو خلکو ته وکړو دا ډیره ښکلا لري دا ډیره مینه لري نو دا و د نننۍ ورځ یو شارټ شان ویډیو یو شارټ شان ویلاګ چې تاسو سره مې شریک کړو د نورو خو ویډیوګانو لپاره زمونږ چینل سبسکرایب کړئ یا که دغه ویډیو مو خوښه شوي نو مخکې د نورو ملګرو سره شیر کړئ ډیره زیاته مننه به وي تھینک یو سو مچ د وخت راکولو نړۍ شي.